نو ابلو جن بکی یو وری دو لکه اگه بکی سیگرٹ والا سرکار دی نو اگه چی بخل کو دمه چی بخوله کی سیگرٹ فروت تو دا پوکی ور کئی نو دا سیگرٹ دا پوکی چی بسڑی لگی دی سر مراد پورا کی گی و طبیعت برابری کی نو دا کافر جوی بکی سیگرٹی بس کی هر یو ختمه او بل لگه یو ختمه او بل ما بخفل ای ویڈیو بولی دا تجارت عمروان دے پیسیم گٹی او نشم خدب کی کئی یا بل از میو ویڈیو کتا دے انڈیا ای دا مشرکان کبرائنام مسلمانانو میگنا خود دوی دا آغا مشرکانو سر مشابهت لری کمچی بلکو سوچه کافی رای دی زن تا مسلمانانو نو دے اندوانو دا طریقه دا چیو دا گوی چی کم مشر دے پندیت وطوی کسا بلا وطوی آغا یعنی پا دیس حال کی دے چی سنگ اللہ پیدا کرے دی کٹکی ناس تا دا خلق رازی تاویگی را تاویگی تا آغا تو دا بسر لیسی دا دکشان قصہ دا دی زمان پا دی برای نام مسلمانان چی کم دی چی دا قی دی آغا کی مشتی کشمیر کی یو پوخای ویڈیو دے رچلے دا پودنی چی بس دیمز کی ورکا شوی آغا دا کشان ناس سنگ چی دا مورد خیلی دن راو دی آغا را دا خلق با تاویدو را تاویدو سجدی با تلگو دی سجدی خواسو ویدا چی دے دے اللہ ترسید دے زکی چی دا لیونے ٹیپ چی کنے دا لیونے ٹیپ داوی دا اللہ خاص بندے او یر دا خبر مال دوم را قار را ودی کنے دوم را لکہ اگر آیت را ترائیت شی اگر سورت النحل کاللہو اجعلون للہ ما یکرہون دوی اللہ دا پار آگا سکو رکی جر دوی بدیش پلا رکی لیونے ویلو ویدا دا اللہ خاص بندے دکی میچازی تی بھئیگی مندی ویدا دا اللہ خاص بندے چکی چگاری ویدا والا پس خاندی والا بکانو ویلی ویدا دا اللہ خاص بندے نورتوی دا خاص بندے دا اللہ چکم تو تا خاص بندے دس رو ملگرتی ہو کی خفلی دیری تا بیٹکتے یو گلتی لو بوزی زان دا پارا نا او دا اللہ دا پار نو دا خبر بھی تی پوری اکڑا چلا چی منزون نکی او دا سخا بینتی روانی لگڑ تو گڑو پا بد حال دوی تا چلے دا زمان دا زمانی دا زمان دا زمانی دا مشرکان چی دا حالی دا دا مکی دا مشرکان نسری بدتر دی یہ رکھتا قصید ابو جہل تو کھولے ہوئے کہ اگم نہ مانے دی سمانا تاف سب اگنوڑو سر شوئی دے دے قصید جتا سو دے دا اللہ سر شریک کڑے دے من کا دا اللہ سر شریک کڑے ہو من گٹا شریک کڑے ہو من گونا شریک کڑے ہو او من دا ویلو چی ملائک دا اللہ سر شریکان دے ولیادو باللہ یا پیغمبران یا لات لکہ اگو ابود چی ہو دا یو کسو چی اگو نیکامل سڑیو دری حجیانو بے خزمت کو دویل بے خوراکونو ورکول چی مرد شد آگا با قبر بای دوی کیا ناسو عبادت والا شروع نو آگا بوی چی من خورد دی قسم خلو کو اللہ سلام شریک کرو دا تاسو کبی جاکی شروع کری خوچی کلا بازمان دا عقل برابری گو چی سوکرات ہوئی چی دا خلق پا گڑو وڈے دی من پا داریک ٹاپا دا سی چیو لگو ٹاپا دا وابی دا وابی را پیدا شوی دے او من گڑو وڈ کئی اللہ دی زمان دے خلقو تا خصوصاً دا توحید ہدایتو کی نوچی دا کم کیلی تصروب دلی ونی سر اسی چی دے وسیدول کی بس حالی دا اس خبری وچی سڑے دلتے دے او پیری پا سندھ کی دے او پیر سے پا ہوا بانی سعودی ترازی ہو تدے سر ملاوی گی او بیعزی دا طاقت چی سبر زمو علم کی دی چی پا ہوا بانی کرسی دے دا یو اللہ سلیمان علیہ السلام نور کڑا چی آگت اللہ دا ہوا مسخر کڑے واسی لئی
او په دې باغ کې راستو ګرځېدو را ګرځېدو چې دا بل کوم پیدا شوی دی چې دته الله رسیلې مسخره کړې او سعودي ته به دې یو قسمه چیزې راځي ته سره دومره خاص کنټیکټ دی دا ټول زموږ په دماغو پورې دا خلک لوبې کې او خان دي مال یې رانه مواغستو مال دین یې رالم تباو برباد کړو عزتونه یې رالم ګډوډ کړو دا زنانې ځي دا جنکۍ ځي او دا سو سو پکې ونیوی شو بدکاریانې کړي دي د زنانو نه ویډیوګانې کړي نو موږ څه ګټه وکړه ټول تاوان پیسه ولګېده دین لاړ تباو برباد شو او عزت وسره لاړ ختم شو نو داسې علماو ته همیشه واپسي وکوي چې هغه ستا د عقیدې هم خیال ساتي ستا د دین هم خیال ساتي ستا د پیسو هم خیال ساتي او ستا د عزت هم خیال ساتي الحمدلله دا کوم علما چې قرآن او حدیث بیانوي چرت چرت تاسو ولیدلی او دلته الحمدلله زموږ د داود سوره وښو چیرته چا نه مطالبې د پیسو کړي چې زه به ته مسله له بیانوم چې کله ماله پیسې راکړي او نه دا کیسې زموږ کار دی الحمدلله الذي موږ له همیشه توفیق راکړي چې قرآن او حدیث خدمت وکړو.